بسم الله الرحمن الرحيم. وللجدة السدس، جدې د پاره شپږمه حصه د مال ده. جد وي او که جده وي دا دواړه په دوه قسمه وي، یو ته صحیح وي بل ته فاسد وي. دا په اصحاب الفرائض کې چې کم تذکره د جد ذکر کېدله تا ته وی جد صحیح دی. په مؤنثاتو کې چې د جد صحیحې مسله دا جد صحیحه ذکر کېږي، په خلاف د جد فاسد نه او په خلاف د جد فاسدې نه. دا په ذوی الارحامو کې دی او هلته وروستو به کتاب کې اخره کې مسله راځي. نو دا ذکر کوي د جد صحیحې دپاره سدس دی. دلیل حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه زمانه ده. یوه زنانه راله چې کوم دی وایي نوسی مې مړ دی زما وراثت. هغې ورته وی قرآن حدیث کې ما ته ستا حصه صریح نه ده معلومه. تو صبر وکړه، زه به صحابو نه تپوس وکړم. صحابو مجمع نه تپوس وکړو. حضرت مغیره ابن شعبه رضی الله تعالی عنه جواب وکړو چې پیغمبر علیه السلام سدس ورکړی دی جدې لره. وی تا سره په دې مسله کې بل څوک شته؟ وی او محمد ابن مسلمه سے پاسې د جی او زموم دوه کسانو خبره وکړه جدې دپاره سدس پیغمبر ورکړی دی. ابوبکر صدیق سے فیصله وکړه ستا دپاره سدس دی. بیا لږ وروسته بله راله، معلومیږي داسې چې دا مخکې راغلې ده دا د مور ده، هغه مطالبه کړې ده او سدس یې ورله ورکړی دی. بیا وروستو یې راغلې ده د پلار مور، هغې مطالبه کړې ده چې یاره زه خو ام نه یمه، بلکې زما دا نوسیه داسې دی که زه مړه شوې وې د نوسي زما نه حصه اخیستله او کم له چې تا حصه ورکړه که هغه مړه شي د هغې نه خو دا حصه نشي اخیستلی، ځکه هغې د مور وه. نو دی د لور زوی دی او د لور زوی دا په ذوی الارحامو کې وي او دلته دی د پلار مور ده، دی د زوی زوی دی، د زوی زوی عصبه دی. نو زما نه حصه اخیستی شوه، زه د هغه غنیا نه خو حقدار یم. ابوبکر صدیق صاحب او ملګرو ورته وی بله حصه مستقلا مونږ ته ستا دپاره نه ده معلومه، دغه یو سدس کې به تاسو شریک یې، لہذا که یوه نیا وي سدس، که ډېرې وي هغه یو کې به شریکې وي، خو هله چې دا ډېرې په دې یو کې شریکېدی شي. شرکت دپاره مخکې دا شرایط ذکر کوي چې دا جدې صحیحي وي، دا ثابتې وي او دا په مرتبه کې یو شانتي وي، بیا به چې کوم دی په دې سدس کې شریکېږي. نو سدس ثابت دی، شرکت ثابت دی. نو وللجدة السدس لأم کانت، که د مور د طرف نه وي د مور دم دغه سدس دی، او لأب د پلار د طرف نه وي د پلار مور د نو دغه سدس دی. واحدة کانت یوه وي او اکثر یا دې نه زیاتې وي. مثال دی مړ شو د پلار مورې ده او د مور مورې ده، نو د پلار مور ده او که د مور ده دواړه په دغه سدس کې شریکې شي. و اذا کن ثابتاتین، کله چې دا نیاګانې صحیحې وي جدې صحیحې وي نو بیا ته حصه میلاویږي. که فاسدې وي هغه ذوی الارحامو کې دي. وسره متحاذیات فی درجه، دا په درجه کې برابرې وي. که درجه کې برابرې نه وي یوه قریبه ده او بله بعیده ده، نو ښکاره ده چې قریب یې اغستی شي بعید یې نشي اغستلی. دا صحیح نه وي، یوه د مور ده او یوه چې کوم دی د پلار مور ده. نو د مور دا جده صحیحه ده. د پلار مور هغه چې کوم د پلار د مور هغه جده فاسده ده. ورسره په درجه کې برابر وي، که درجه کې برابر نه وي یوه د مور شوله، یوه د پلار مور شوله.
نو دا یو په 2 درجو کې ده، دا یو په 1 درجه کې ده چې کم قریب د ته ملاویږي دا بعید به ساقط وي. ويسقطن كلهن، اوس احکام دادي غونډې نیاګانې ساقطیږي بالامي په مور سره. یو سړی مړ شو مور یې جمدی ده نیاګانې غونډې ساقط دي. عامه ده که دا د مور مور ده او که دا د پلار مور ده په دې به ساقطیږي. اول ابویاتو کم چې د پلار په طرف نیاګانې دي ایضا دا ساقطیږي بالاب په پلار سره، خو په پلار سره د پلار طرف نیاګانې ساقطیږي خو د مور طرف نیاګانې نه ساقطیږي. فرق د دوه منځ کې دا دی چې پلار موجود دی نو د عیسی واغسته، د پلار مور د واسطه موجود ده نو هغه محجوب شوله. لیکن دغه پلار اخوا د مور د پاره خو حاجب نه دی، نو د مور د پاره هغه حصه شته. نو سړی مړ شو مور یې نشته، د مور یې شته، او د بل طرف ته چې کم دی پلار دی نو د پلار خپله حصه ده خو د پلار مور یې ساقطه کړه، او د بل خوا چې کنه د مور هغه نه ساقطیږي. او که داسې وي چې مثال په طور مور ده بیا د مور ده د پلار مور ده دواړه نیاګانې دي، نو د مور په وجه باندې بیا دواړه ساقطې دي. وجه دا ده چې د مور حصه الی دا د انوثت حصه ده د مؤنث والی، او چې هر کله د انوثت حصه واغسته نو دې مور خپله مور هم ساقط کړه هغه مؤنثه ده، او د دې الګ د پلار مور حصه هم ساقطه کړه ځکه هغه مؤنثه ده. نو دا د انوثت حصه ده نو ځکه دواړه ساقطې کړې. او پلار چې کومه حصه اخلي هغه د انوثت حصه نه ده، نو چې د انوثت حصه نه ده هغه خپله واغسته خو خپله مور یې ساقطه کړه ځکه بینس کې دا حاجب شو، خو د مور نشي ساقطولی ځکه هغه ته د انوثت حصه روانه ده. نو والابویات ایضا بالاب وکذلک همدارنګې بالجدي په جد دقسې مسله وي. جد دی چې کوم دی نو د جد مور ساقطیږي. اوس دې خبره کوله څنګه چې په پلار باندې د پلار مور ساقطه وه نو په دې جد باندې به د جد مور ساقطیږي. دارنګې د جد پلار دی هغې باندې به د هغې مور ساقطیږي. وجه دا ده چې دې خوا واسطه راله ذل واسطه ساقط شوله، خو دې خوا د مور هغه نسب نشي ساقطولی. البته جد او په پلار کې یو فرق دلته بل ذکر کیږي. پلار دې موجودو نو د پلار مور حصه نشو اخیستی، اوس دې خبره کوله د واسطه ده، خو چې نیکه د نیکه مور هم حصه نشي اخیستی، خو د نیکه ښځه دا د پلار مور ده دا نه ساقطوي. وجه دا ده چې دا خو د هغه ښځه ده په خاوند باندې ښځه نه ساقطېږي. نو بالجد دارنګې جد الا ان ام الاب، لیکن دومره ده چې د پلار مور چې کمنیا ده و ان علت فانها ترثو، دا میراث وړی شي مع الجد د نیکه سره ځکه هغې خاوند دی او په خاوند باندې ښځه نه ساقطېږي، په دې پلار باندې ساقطېږي ځکه هغه د دې پلار مور ده. لانها لیست من قبله، دا رشته د هغې د خوا نه خو نه ده. والقربا من ای جهت کانت، قریبه نیا چې د هر طرف نه وي که د مور په نسب کې وي که د پلار په نسب کې وي تحجب البعده من ای جهت کانت، د هر جهت نه چې وي نو د مور ده، بل خواته د پلار مور ده، د مور به ایسالي، د پلار مور هغه بعید ده هغه به نالي. وارثه کانت القربا، که دا قربا وارثی نو او محجوبه که دا محجوبی نو مثال په طور یو سړی د پلار مورې ده او بل خواته د مور ده، خو پلار هم جمدی دی. نو چې پلار جمدی دی تا ته اوس وي پلار ایسالي د پلار مور ساقط د دانیا، نو دا حاجبه شوله محجوبه. خو دغه نیا اگر چې محجوبه ده نه یې شي اخیستلی ځکه ستا پلار موجود دی، خو د دې نیا په وجه باندې د مور هغه هم ساقطه شوله ځکه چې تا ته قریبه د پلار مور وه، د پلار مور دا قریبه وه، دلته د مور وه هغه خو مړه ده، خو اخوا د مور دا نیا ده، نو د دې پلار په وجه باندې دا ساقطه شوله او دا قریبه ده، هغه بعیده د قریبې ساقطه کړه اگر چې دا محجوب ده. او که دا وارثه وي نو هم بعیده ساقطوي. همدغه صورت کې پلار دی مړ دی د پلار مور ده، دی بل خوا د مور ده، د پلار مور به ایسالي، خو د مور هغه نشي اخیستلی. یا په دې بل طرف یې لیکه د پلار مور ده، دا هم نیا ده، دی خوا د مور ده، نو چې د مور ده دا ایسه اخلي د مور، خو د پلار مور په درې واسطو ده،
هغه نشي اغستلی. نو دی فرمایي چې دا قریبه به بعیده محجوبه کوي د هر جهت نه چې وي وارثة کانت القربه او محجوبه. و اذا كانت الجدة ذات قرابة یو بله مسله ذکر کوي چې دلته خو موږ مسله زده کړه چې یوې نیا دپاره سدس دی که ډېرې وي شریکانې به وي بیا چې کوم دی ګورو هره قریبه بعیده ساقطوي دا مسایلو. اوس مسله دا ده چې یوه نیا کله داسې وي چې هغه ته جهتونه ډېر راغلي وي په دوه جهته باندې نیا وي او بله په یو جهت باندې وي. یوه نیا داسې چې هغه په درې جهت او سره د دې نوسي نسب لګېدلی دی او د یوې آیا د جهتونو کې څه فرق پرې باسلی شي؟ نو زموږ د صاحبینو پکې اختلاف دی. نو دی فرمایي اذا كانت الجدة ذات قرابة واحدة یوه نیا داسې ده چې د هغه سره د نوسي یو قرابت دی. ابه څنګه که ام الاب دای د پلار د مور وا او بل طرف ته والاخرى ذات قرابتين د هغې دوه قرابته وي او اکثره یا دینه زیات وي که ام الام د مور د طرف نه نیا ده وهي ایضا دغه رنګې هغه سره دویمه رشته ام اب الاب د پلار مور ده. بهذه صورت لومبنۍ صورت چې ته وګورې ښی طرف ته چې کوم مثال په طور تا ته لیکلي درې امي دي او بیا په دې ګس طرف باندې چې کوم دی اب دی نو په دې ګس طرف باندې چې کوم د پلار د مور ده د سره ستا یوه رشته ده صرف دغه د پلار میت خو دی یا پلار دی یا مور ده خو د پلار چې کوم دی د پلار په نسب د هغې مور یوه دا ده خو د پلار دا بیا د بل طرف ته راتاو شوی دی نو هغه هم بیا تلی دی د مور په نسب باندې هغه څه یو ځای شوی دی. نو مطلب د دې دا دی چې ته مړ شوې نو ستا یو پلار دی یوه د مور ده نو د پلار خو د مور د هغه مور دا یوه شوله. بیا دا پلار چې کوم دی د هغه به لازمي خبره یي چې د هغه به چې کوم دی پلار د هغه به مور نو ستا د مور نسب بیا یو طرف ته د پلار نسب بیا د مور نسب ته تلی دی. نو ګویا په دې ښي طرف باندې اخري امه چې کوم ده که نه د دې یو زوی دی او یوې لور ده. ښي طرف باندې امه نه ده اخیره کې د دې دا مینځ کې چې اب لیکلی دی نو دا د دې ښځې زوی دی او په دې ښي طرف باندې یوه لور ده. اوس یې د لور وشوله او د زوی وشو نو د ښي طرف باندې اخري ښځه یو طرف ته د لور د خوا نه نوسی ده او د دې زوی د خوا نه نوسی دی. بیا د دوی نکاح وشوله د هغې نه دغه مړ چې اوس پړ شوی دی زوی شوی دی. نو دا په حقیقت کې د دې ښي طرف باندې چې کوم امه د دریم نمبر د ده یوې نوسی ده او یوې نوسی دی دا د نوسی او د نوسي بچی شو. نو د پلار په نسب خو دې څه لګېدلی دی خو د پلار نسب بیا چې د مورې بل خوا نه بله نیا ده نو اوس د یو سره دوه نسبه شوله د یو سره یو دی. دغه رنګې په دې بل کې د ښي طرف باندې هغه سره درې نسبتونه رال نو دا تقسیم به څنګه کوو؟ نو دی فرمایي یقسم السدس بینهما عند ابي یوسف رحمه الله تعالی انصافا. ابو یوسف صاحب فرمایي دا سدس په دې تقسیم کا نیمه کا څنګه به اعتبار الابدان دا په اعتبار د بدنونو سره بس آخري دوه نیاګانې دي په دوه ځای کنو اگر چې د یوې نیا د دې مړي سره دوه نسبت دي د بل یو دی خو دقه نیت وګوره. او عند امام محمد رحمه الله فرمایي اسلاسا به اعتبار لجهاته هغه د جهاد ته ګوري نو د یو سره دوه جهات دی هغه دوه حصې ورکا دی بل سره یو جهاد دی هغه ته یو حصه ورکا هغه جهاتونو ته ګوري. باب العصبات وړاندې چې لاړ شو کم چې تقسیمات کېدل نو اول په وراثت کې د ذوی الفروض حصې وي بیا پسې د عصباتو حصې وي. ذوی الفروض یې تا ته بیان کړل د هغې نه فارغ شو 12 قسمونه اوس د عصباتو ذکر کوي. عصبات مؤخر کړو ذوی الفروض مقدم آلته دی وی یو خو پیغمبر علیه السلام فرمایلی دی الحق الفرائض باهله ذی الفرائض ته خپل حصے ورکي فما ابقته فلاولى رجل ذکر ذی الفرائض نه چې پاتې شي بیا د عصبو مال دی
نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام تقسیم کې ذی الفروز مقدم کړي دي او ذی العصبه مؤخر کړي دي. نو دویمه دا ده چې عصبات دا مؤخر ځکه دي که عصبات ته مؤخر نه کې او مقدم یې کې، نو د عصباتو حیثیت خو دام دی چې د غونډ مال اخیستی شي. نو چې تا عصبات مقدم کړه غونډ مال دی واغسته، نو ذی الفروز ته به څه پاتې کېږي؟ نو د دې وجې نه ذی الفروز مقدم وي او عصبات مؤخر وي، د هغوی نه چې څه پاتې شي بیا به په دوی تقسیمو. نو باب العصبات. بیا د عصبات جمع د څه ده؟ عصباتو ته عصبه ولې وایي؟ هلته اجمال کې مې د هغې وضاحت درته کړی او دا چې کوم دلته تقسیمات ذکر کوي د دې تقسیماتو مې هم درته مختصر خبره کړې وه. العصبات النسبیه. نو پته ولګېده چې عصبات په دوه قسمه دي، یو نسبي دي او بل سببي دي. سببي د عتق کې راځي. کوم چې عصبات نسبي دي دا چې راولي نو ثلاثه، دا په درې قسمه دي. دا عصبات نسبي بنفسه دي، بغیره دي، مع غیره دي. نو ثلاثه عصبه بنفسه وعصبه بغیره وعصبه مع غیره. دا درې قسمه دي. وجه ولا فرق دا دی چې دا عصبه چې عصبه شوی دی یا په خپل عصبیت کې غیر ته محتاج دی یا نه. که دی په عصبیت کې غیر ته محتاج نه وي عصبه بنفسه دی، او که دا په عصبیت کې غیر ته محتاج وي نو چاته چې محتاج دی آیا هغه په خپل عصبه دی او که نه؟ که هغه په خپل عصبه نو دا به عصبه بغیره دی، او که هغه په خپل عصبه نه بیا دا عصبه مع غیره دی. دا درې قسمونه دي. تفصیل دې ذکر کوي او تا ته مختصر ته مخکې ویلی شو. اما العصبة بنفسه، کم چې عصبه بنفسه دي نو فکل ذکر لا تدخل فی نسبته الی المیت انثى. تعریف دا دی دا هر هغه نارینه دی چې نسبت یې ته مړي ته کې په منځ کې انثی نه راځي، ښځه نه راځي. هر هغه نارینه دی چې تی مړي ته نسبت کې په منځ کې ښځه نه راځي. زوی، لوسی، کړوسی، پلار یې دی د زوی دی نو منځ کې ښځه څه بلا غواړي؟ پلار دی، نیکه دی، ور نیکه، دا یې زوی دی هغه پلار نیکه دی، منځ کې ښځې نشته. نو دا مړ شو نو رور دی، وراره دی، رور دی، وراره دی، د وراره بچی دی، ښځې پکې نشته. سړی مړ شو نو ترې دی، تره زوی دی، د هغه زوی دی، د هغه زوی دی. نسبت یې مړي ته کې دغه څلور قسمونه دي، منځ کې به انثی نه راځي. نو تعریف ذکر کوي عصبه بنفسه. فکل ذکر لا تدخل فی نسبته، هر هغه نارینه دی چې نسبت یې مړي ته کې نو انثی پکې نه داخلېږي. اشکال دا پیدا کو چې دا تعریف خو به په خاوند هم صادق دی. د خاوند نسبت چې مړي ته کېږي په منځ کې انثی کمه ده، دی ډایرکټ خاوند دی، په دې کې خو انثی نشته. نو جواب ته نه دا دی چې دلته مخکې موږ کوم عنوان ذکر کوو تعریف به هم د هغه وي. موږ بیان کوو د عصباتو او عصبه نسبی ذکر کوو. موږ چې کنه د خاوند مسله خو نه ذکر کوو، عصبه نسبی ذکر کوو. نو خاوند به د سره پکې داخل نه دی. بیا اشکال پیدا کیږي ورور ته تاسو عصبه ووي، نو بیا چې وګورو یو خپل لور دی یو میرنی ورور دی. دا خپل ورور چې ورته خپل وایي ولې دا په پلار مور دواړو کې شریک دی، ځکه ورته خپل ورور وایو. عیاني ورته وایو. دا عیاني رور چې تا ته نسبت کېږي نه په پلار ام کېږي په مور ام کېږي، نه موږ ورته عیاني رور وایو، مقدم دی. دلته خو پکې ښځه دخیل ده او سره دی نه چې دا خو عصبه بنفسه دی، عصبه بنفسه دی، ښځه پکې دخیل ده او ته وایې ښځه پکې دی. جواب ته نه دا دی چې دلته ښځه معتبر نه ده، دا سب د پلار نه، دا صرف ستا د پلار بچی دی، نو عصبه دی. دا د پلار بچی دی، عصبه دی، ښځه پکې دخیل نه ده. او دا ښځه صرف مرجحه ده. یو دا چې هغه د پلار بچی چې ستا د مور نه پیدا دی، دویم د پلار هغه بچی دی چې د بلې ښځې نه پیدا دی. دا دواړه ستا د پلار بچی دي، نسب د پلار نه و، ځکه دې دواړو ته موږ عصبه وایو. خو دا یو ستا د مور نه پیدا دی نو راجح شو په نسبت د دې بل. نور اصل دخیل هغه صرف سړی دی چې پلار دی. نو لا تدخل فی نسبت للمیت انثى وهم 4 اصناف. دا څلور قسمونه دي. جزء المیت یو، و اصله اصل د مړي دی پلار نیکه، و جزء ابیه د پلار جز دی چې هغه ورور دی وراره دی، و جزء جده د نیکه جز دی چې تره دی د تره بچی دی. دا څلور قسمونه دي. الاقرب فالاقرب، بس چې کوم نږدې دی هغه به مخکې وي،
مخکې به هغه چې کم تا ته نږدې وي په دې څلورو واڼو کې نږدې دا زوی د مړي دی بیا پسې دویم نمبر پلار د مړي دی بیا پسې رور دی بیا پسې څلورم نمبر تره د مړي دی اوس داسې ولې وایو نو وجه دا ده کم چې زوی او پلار دی دا مخکې شول ځکه د دوی نسبت دې مړي ته کېږي بلا واسطه یوې زوی د بلې پلار دی نو دا مقدم دی په خلاف د رور نه په خلاف د تر نه د هغوی نسبت کېږي بل واسطه رور د پلار بچی دی ان د پلار په وساطت تره د نیکه بچی دی د نیکه په وساطت باندې هلته واسطه ده او په زوی او په پلار کې واسطه نشته نو ځکه دا دواړه د هغې نه مقدم او اقرب دي بیا په پلار او په بچی کې بچی اقرب دی وجه دا ده چې دا تابع دی د پلار دا جز دی د پلار نو کم چې تابع وي نو تابعوالی د جز تابعوالی د بچی د اظهر دی په نسبت د دې باندې چې پلار تابع شي اصل تابع شي نو چې کله بچی جزو دا تابع نو د اتصال اظهر دی نو ځکه موږ وایو اول په عصبو کې زوی دی دا جز د مړي دی دا متصل دی د پلار سره بلا واسطه دویم نمبر پلار دی وجه داره چې منځ کې واسطه نشته دا بلا واسطه نسبت کیږي خو صرف دومره خبره ده چې هغه اصل دی نو اتباع د دې بچی دپاره دومره اظهار نه دی لکه څنګه چې د بچی اتباع اظهار ده نو اول زوی نوسې کړوسې بیا پلار نیکه اوس دا دوه اخوا چې بیا لاړ شو دا دوه په واسطې سره دي یو دی د پلار بچی دی نو دا رور دی دې منځ کې یو واسطه ده نو ځکه دا په دریم نمبر شو یو دی د نیکه بچی دی هلته دوه واسطې دي پلار نیکه بچی نو هغه درې واسطې شوې نو ځکه هغه پسې په څلورم نمبر کې شو نو فرمایي الاقرب فالاقرب یرجحون ترجیح به ورکوی شي بقرب الدرجتې قرب الدرجه پسې یعنې اولاهم بالمیراث اولا په میراث باندې به جزء المیت د مړي جز دا د غونډو مقدم دی ای البنون زامن ثم بنوهم بنوسی و ان سفلوا ثم اصله دویم نمبر مرتبه هغه د اصل د پلار ای الاب ثم الجد اب الاب ثم الجد اب الاب سره ځکه وایي چې بره چې کوم دی جد فاسد مراد نه دی ګوره جد صحیح مراد دی و ان علا ثم جزء ابيه دریم نمبر بیا د پلار جز دی ای الاخوه رونه دي ثم بنوهم بیا د هغوی بچي دي و ان سفلوا څلورم نمبر چې کوم دی ثم جزء جده د نیکه جز د نیکه جز هغه تره دی ای الاعمام ثم بنوهم بیا د هغې بچي دي تره بچي و ان سفلوا دا یو خو په دې قرب د درجې باندې چې څلور قسمونه وو نمبر وار څلور درجې به په دې ترجیح ورکوله دا یوه لار ده اوس دوی په خپل منځ کې ستا به طوري مثال ورونه دي نو دا یو هم د پلار بچی دی دا بل هم د پلار بچی دی دلته چې به خپل منځ کې ترجیح ورکوو دا په قوت قرابت سره ورکوو نو دا دویم نمبر مسله بله ترجیح ذکر کوي نو فرمایي چې ثم یرجحون بقوة القرابة د چا چې قرابت قوي وي ذی قرابتین دا به اقوی د هغه نه چې هغه ذی قرابتین واحدتین وي میرنی رور یو قرابت دی چې پلار سکه رور دوه دي پلار او مور دواړو رشته ده اعنی به ان زال قرابتین کم چې د دوه قراباتو والی اولا دا اولاد من ذی قرابت واحده د هغې نه چې د یو قرابت والی ذکرین کان او انثی عمده که دا نرنی که دا ښځی سکر ورانه دا مقدم دی په میرنو باندې سکر عصبه دی غونډ مال اغستی شي میرنو ته هیڅ هم نه پاتې کېږي سکه خور راله دا مقدم ده په میرنو باندې خو چونکې خور ده نیم مال به واخلي چې د کومه حصه د مخکې به دا والی نیم یې واغسته باقي که نور څوک نو میرنو رون ته به ځي او که نه داسې کېدی شو چې دې سکه خور غونډ مال جمع کوی شو میرنو ته هیڅ هم نه پاتې کېږي نو دې وجې نه سکه مقدم وي چې کم دی په میرنو باندې ذکرن کان انثی لقول علیه السلام پیغمبر علیه السلام فرمایلی دی ان اعیان بنی الام دا د مور بچی چې کوم عیانی بچی دي یتوارثونه دی به وراثت وړي دون بنی العلاتی علاتی نشي وړی مثال به څنګه وي کالاخ لاب و ام ته مړ شوې ورور دې پاتې شو سکه همدارنګې دویم او الاخت لاب و ام سکه خور پاتې شوله ته مړ شوې سکه ورور دی سکه خور ده نو دا به میراث وړي خو اذا سوارت عصبتن کله چې دا خور عصبه شوي وي مع البنت
د بنتې سره. ته مړ شي یوه د لور وه یوه د خور وه. لور له به ورکې نصف، باقي خور د عصبه ده، نیم به ورکې د خور ته په طریقې د عصوبت باندې. اخوا مېرمنو وروڼو ته هیڅ هم پاتې نه شو. او که نه رور دې پاتې شوی دی سکه، هغه خو بغیر د نه عصبه دی. نو اولا دا رور اولا دی، دا خور چې عصبه شوې ده د غوڼ واغستو من الاخ لابین، د هغه رور نه چې لابین دی، والاخت لابین، د هغه اختې نه چې هغه مېرنۍ ده. دا په دوی کې مسله شوه. لاړو شو ترونو بچو ورېرونو ته لاړ شي. دارنګې فرمایي و ابن الاخې وراره لابن و امن. ته مړ شو یو د هغه وراره دی چې سکه د رور پیدا دی، بل هغه وراره دی چې د میرني رور نه پیدا دی. نو هغه لابن او امن چې کوم دی هغه وراره وي د اولاد من ابن الاخ لابن، د هغه وراره نه چې هغه میرنی وراره دی. وکذلک الحکم فی اعمام المیت، همداسې په بره لاړ شه اعمامو د میت ته لاړ شه. اوس تا بچي نشته، ورونه دې نشته، پلار دې نه و، یره چې لاړ شو بره د پلار ترونه دي. نو یو د پلار هغه ترونه دي چې د پلار سره په مور پلار دواړو کې شریک دي، یو د پلار هغه ترونه دي چې هغه صرف پلار کې شریکو، مال به صرف اقطر اخلي چې کم په پلار مور دواړو کې شریک دي. اعمام المیت ثم فی اعمام ابیه، چې دوی نه به د هغې نه په بره باندې د پلار ترونو ته لاړ شي، د نیکه ترونو ته به لاړ شي. ثم فی اعمام جده، دا څلور قسمونه د عصبو نسبی بنفسه وعمل عصبة بغیره. کم چې عصبه بغیره دي د غیر د وجه نه عصبه شوي، نو دا تعریف ذکر کوي فاربعون، عدد څلور دی. ان النسوه وهن اللاتي، د هغه ښځې دي فرضهن النصف وثلثان، چې د هغوی فرض نصف او ثلث دی. عصبه بغیره د غیر د وجه نه عصبه شوي دي، او دا په حقیقت کې ښځې دي. خو هره ښځه نه چې دوی فرض راغلی دی نصف او ثلثین، دا د څلورو ښځو راغلی دی. لور دپار راغلی دی، نسۍ دپار راغلی دی، عیاني خور دپار راغلی دی، علاتی خور دپار راغلی دی. نو که یوه خور وي نصف، ډېرې وي ثلثین. خو دلته عیاني خور چې وي علاتی محروم ده، خو یوه خور یې نصف، ډېرې وي ثلثین، چې دی نه یي علاتی راواړوه. یوه یې نصف، ډېرې وي ثلثین. دقه رنګې لور ده، نصف، ډېرې وي ثلثین. لور په ځای باندې که دا نه یي نسۍ دي. دا څلور جینکې داسې دي چې دوی دپاره نصف او ثلثین حصه ده. که د دوی سره رور رالی دا به عصبه شي. عصبه به ځکه شي چې رور ورسره رالی، ته دی د خپل فرض ورکې، نو کله به د دوی فرض د رور سره برابري، کله به د رور نه ډېرېږي. نو مجبورا به ته سره دغه خور عصبیت ته راواړې چې حصې سیوا نه شي، په خلاف د هغه ښځو نه چې د هغوی فرض نه وي. نو چې فرض یې نه وي، که هغې سره رور رالی به نه عصبه کېږي. په طورې مثال وریره ده، نو ده دپاره څه فرض شته نه. نو چې نشته، نو اخوا ته ته مړ شوې، وراره دې پاتې دی، بچي دې نشته، بره سلسله رور دې نشته، ورېرونو ته خبره لاړه. نو چې ورېرونو ته لاړه، د دې تره په مال کې چې ورېرونه حصې اخلي، نو صرف ورېرونه اخلي، خو ورېرې نشي اخیستلی، ځکه د ورېرو خپل فرضیت نشته دی. نو لحاظه کمې زنانه چې د هغې فرضیت وي، نه په ورور به عصبه کېږي، خو چې خپل فرضیت یې نه هغه نه عصبه کېږي. د کومو ښځو چې فرضیت د هغه صرف څلور دي، لور ده او خور ده. یوی نصف، ډېرې ثلثین، خور یوی نصف، ډېرې ثلثین. خو بیا چې لور نه وي د هغه په ځای باندې نسۍ قایم مقامه ده، او چې خپله خور یې نه وي مېرنۍ خور قایم مقامه ده، دغه څلور ښځې دي. نو فاربع من النسوه وهن اللاتي، د هغه زنانه دي فرضهن النصف چې د هغه فرض نصف دی، والثلثان یسرنا، دا جینکې به ګرځي عصبه باخوتهن، په خپلو وروڼو سره، کما ذکرنا فی حالاتهن، موږ د هغې په احوالو کې تذکره کړې ده. لوریانو دارنګې د نوسیو، د خویندو، عیاني، علاتی هلته دې ویلي. خو البته ومن لا فرض لها، هغه زنانه چې د هغه خپل فرضیت نشته، من الاناس واخوها عصبه، اگر چې رور عصبه دی، ولا تصیر عصبه باخیها، دا پرور عصبه نه ګرځېږي. تا ته مثال د ورېرې وې، دارنګې دی بل مثال ذکر کوي، کالعم والعمتې. یو سړی مړ شو چې کوم دی تره پاتې شو، د پلار رورې پاتې شو، د پلار خورې پاتې شوله. د دې وراره په دې مال کې د ترور فرضیت نشته. نو چې هر کله د
د وراره په دې مال کې د تور پر زیت نشته د تره په کشتي نو دا ترور په هغې عصبه کېږي نه چې نور څوک د نه غونډ مال به ترونه اخلي خو ترور یې نشي اخیستلی همدارنګې تا ته مې په وراره کې به سړی مړ شو بچي نشته پلار نشته ورور یې نشته ورېرونه یې دي اوس سره ورېرې دي نو د ورېرو د تره په مال کې فرضیت نشته نه چې اوس مال تقسیمېږي دا به صرف ورېرونو ته ځي خو ورېرو ته نشي تللی نو دې مثال ذکر کوي کالعم والعمتې نو المال کله ټول مال چې اخلي العم د تره دپاره به دون العمتې ترور دپاره نشته